باندې استنجا کوله ته نه استنجا دا زمای وو او ګوډه سړی چې ورویل وسته ده نه او یو کچ بیا غوا فوک دې جار کاځاله او چې کما ته پته و چې پتا به دوره بده لګیږي بیره ما په ځل وسته نه ده خراب اواز دې ورغوکو دوره ساده خلک وو چې کوم لکه یو سړی داسې کلي ته تلو کنه چې کلي ور ټول غلو بیا چې جمعه چې په لمانځه درېده کنه بیا سپلو سره ودرېدو بیا بل ملګری ورته رګړ څه جمعه ته ته لمونځ دپاره اوس هغه نصیحت په تور تلی ته وتلی ورور ته خو سپلو سره په لمانځه ولاړې سپلو سره خو لمونځ نه شو بیا ده وتلی که لمونځ نه شو تپلی خو میشې دي که نه ته که غلی په سرګړ سره نه پټوې هغه خو نصیحت په تور ته ویل دومره لکه یو سړي خربوزې خرڅولې خربوزې ورته وایې که نه بیا نن سبا داسې وخت ده که نه چې مخشه به دې په چا قرضه وه که نه قرضه بیا به دې څه ولیدو که نه مخ ته به درغه بیا چې ته وکتلې بیا به داسې سم درکوې تر نه شرمېده به په پردي کور به ګډ شه خو تا ته به یې لار ته پرېږده وله نن سبا دې نن سبا دې چې په چا قرضه یې که نه په چا لسو کالو قرضه به دې په چې مخ ته داسې او په چا په خیر پته دې نه لګېږي قربانې چې ده په ما قرضه ده اوس یو سړي خربوزې خرڅولې اوس ویله په سل روپۍ دړی په سل روپۍ دړی په سل روپۍ دړی په سل روپۍ دړی اوس بل ملګری وتله هغه وتله ورور یوه دړی ما ته راوتله خو پیسې نن نشته سبا بیا درکړه وای واخله دې ته خفه کېږې بیا چې ور وتله لې که نه بیا ورته ښه ده وایسته که چې بیا سبا دا ګیله نه کوې ته خربوزې د خوږې نه وې بیا ده ورته وی ورور وتله ورور خفه کېږم ما خو روزه ده بیا ده ورته وی چې دا دې کوم وخت روزه نیولې ده دوته چې دا درې کاله مخ چې در باندې پاته وغه مې نیولې ده بیا وتله د خربوزې نه واپس راکړه وتله خربوزې واپس راکړه وتله بېوقوفه چې ستا د خدای قرضه دومره اونده کړې ده ما ته راکړه ماته وښه ده ډاکټر ته ورغلې وه ښه ده ډاکټر ته ورغلې خو په دویم ځل باندې یو خو ورغلې بیا ورغلې وه بیا ډاکټر ورته وویل چې ښه دې ته ویل چې تا صحت خراب ته ځان علاج وکړه تر وخت پوه سره غوټې رې ځان علاج وکړه ځکه ته چې پرون راغلې وې پرون 80 کیلو وزن دی و 80 او نن دې چې کومه ده 83 کیلو وزن ده تا وزن بڑھوی دی زان علاج ہو کبھی اصلا جتر کی داکتر سے اپتا نتو ارمانے پوئے او چلا دی پھلو را غلے ہوں تا تا کہنا میک اپ میں نو کڑا بغیر دی میک اپ نا را غلے انن میں میک اپ کڑائی دا درے کلی دی پوڑر لگو ہوں وزن ایک اتر آگا سو ادا سے کہ یہ غٹا شدہ میرا ہو کنا ادا سے کہ یہ غٹا شدہ میرا ہو کنا کور چے سارا ناستو کور چے ډېره غټه ښځه وه یو مخې بېتاهي غټه وه اوس په کلي زمری راغل مخ چې خو به د حیوانات په کلو ګرځې زه کاشو کوپونه نه وو که نه اوس چې په کلي زمری راغل ځنه کم ستر واده ټول سره په منډه پارېدل اوس ه ښځې په مېړه راوکړه غټه ښځه ورته لهغه دروازه روپورې کړه چې ما نشي در نه یو بیا مېړه ورته ویل چې وله خیر ده زمری ځان سره ټېله راوسېده چې تا وړي ادا څه کوي تک تور ښه غټ سړی وو که نه ښځې نه غوټو تک تور وو غټ وو بیا چا پوښتنه ونه وکړه ورته ویل ورور څه نومېږې بیا ده ورته ویل چې بني ادم هغه ورته چې پاو شکر ده چې مور پلار نام بني ادم در باندې ښه کره کتم په خدای داغه ورته شکر ده وتله شکر ده چې مور پلار نام بني ادم در باندې ښه کره قسم په خدای ورته بني ادم خو نه ښکارې ځناور ځناور ډېره غټ وو نو دغه میلې پورې بیا ما وتله ما میله وه ده نه اورنګ مخلوق اورنګ پورنګ تنه ونه برښنا ونه غربا وه په اسمان چې را خلاصې که باران میله وه ده نه اورنګ مخلوق اورنګ پورنګ تنه ونه برښنا ونه غربا وه په اسمان چې را خلاصې که باران راغلي و خټک ډېر لرې له اتک و جمع په پاټک له ډاره د باران د پټاڼې ورګډېدل پولیس پورې خندل یو وزیر سره وزیوي وزیر سره وزیوي لاسو کې کوزیوي نیولې روزیوي ترخانو کې نیولې کچکی ور بغېدل مخلوق پورې خندل یا کپړې وې د لټې پراته و دوی په خټې وتلې و د ګټې د ګوړو منډې چپرونه پاس په څڅېدل دو یخ نه کړپېدل یا مروتو سره سپي و پا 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 یا
مروتو سرستیو سنگو کی زنکیو کشکری لنستیو باتی رو پا جگڑو که چادر بایی ویشتل مخلوق پوری خاندل یا راغلی بنو چیو راغلی بنو چیو سرون گنجیو راغلی بنو چیو راغلی بنو چیو سرو نئی گنجیو سرو بندی دیچ کیو دلری پا پلیٹ بایی دا کونگ بندی کتل باشالا خیدی بدا دی رولا منو دی دا دی بچای شدا میرے کورچ سر ناس تو یہ مخش دوم رستا دا خلقو اور دوم را بوزیل خلقو وسا غرشدی ورطا ویل میرے سا چیزا دروازو خور پوری کا یا غدر و تو چیتے والے نہ پورے کیا وہ خطیر پورے کا خطیر پورے کا کنا سوڑیا وہ دروازوں سے پورے کا سر وہ تیرے سے پورے کا بولے سوڑیا خطیر بند کا وہ تیرے بند کا سجد اویل آخر دو دمر سخت تنازہ سر را لگا کہ پتہ گیا فیصلہ وہ کرے سرا ویتی کچا پہلا راغ ہو کہ آبا دروازہ پورے کئی یا خلے بند کرے راغ نہ کئی مالے رواق شتا پا مالے سارا شینا سارا مالے سارا خلے خوش راغی یا بلدار سارا گوی راغ نہ کئی ولی چی راغی بیخوا دروازہ پورے ولی دروازه را بنده ولی او بلتا سرگوری با جه دوران که ملنگ رکاسته ملنگ پا دروازه رکاسته دو تلاغ پا و تلاغ پا خیر السلام علیکم شده میره تا گوری میره شده تا گوری جاغ نگه ملنگ تا سرنگ تا بیتو نمو شدی ساده پا پشتو پینو که پینکو بس غلی گونگا ناسی جاغ نگه ولی دیمه خود دروازه بنده کم را ساده خلکو اخیر ملنگو تیر سرنگ از اگر دیر باد اگر دیر مالنگ دیر سر او خورا سرگوری شاق نکای ملنگوی لانا بسم الله و علا برکتی اللہ ملنگوی لسی کسا خودا لکتی خبر ملنگو تر پلگیا سا اخو دوم رو خوش او در ترشن خود خورا که کاؤ کن اگر شد مخت خوش پرتا و اگر میره مخت خوش ار وقت خپل مخت شد وی تاچی خوش نکرو شاق نکای به بدروازه بنده ملنگر شو نو خوڑل بودا خودی رمزه او خوڑل خدا و نا پتی را کرا آجا وس ملنگ تر تلاڑی تی پورو بانده وسه کن پا دروازه بیار کوشت وس یا ور دوکای پروت ور دوکای یه غد تمزه ور واسه ور رسای آسری تر غاری ور رو تاره تینگی ور رو تاره کن ور تل دادی تا هم بارک تیسا منع دیدشا ور نلاڑ ملنگ پا دی دوران که سپای پا دروازه رگرست رگرست کن اڈو که خوڑل خوڑل تی آسری آسری پا غاری کشی اڈو که ولی دا آغا که اڈو که ور سپای ور دا ور دای زاغ نکای ولی بیا خوبا دروازه بانده دای بیل کو زاغ نکای آشده او تا گوره دای او تا گوره تیر لگ نکای بیا دروازه بانده ولی آداش سپای اکودا اڈو کی تاپلو روانه چاولا یارا خود اڈو کی دستی خلو را چورا رکینج کا وی سڑا پسی رکینج کا پای روان دا سڑا پسی سکایی وسا غر رغ نکایی ویسی بیخ وی دروازه بنده ولا یارا خود اپا دروازی و تگن سپای سڑا پسی ویستا که سڑا سپای پا دروازی و تلا شدی وینارا پیو که جانو دروازه تر باند کا بیا حتی بیده کوری سر بیده تا صفت مجھے گمت غریب خواهد فرمت نمر چود بکول رسار پاتا ابلا زخه که روانو نورنگ نا میاوالی فلنج کوش که ناسو امی چه سرگ وغدا ولیده نا طول پنجاپیان ناسو جان پیچان شخصیت نو پا زندلو سوک نو طول پنجاپیان شا تخصیب که ناسو اسماو که ڈرائیور گاڑا ہو دراؤ بریک ہوئی وزیر وہ ڈرائیور اس کلنڈر تاوی چھے اور چیز تا سالا تیر یہ پانچ چار سال اچھلو نسوار مو تو کل ویچے دا نسور جو خودے دے بارپوز ہو جمو چھے کاتیر پانچ چار سال پنجا چھے وی آخان کمال کر لیا پچھان ایوی نسوار سکتے میں ایوی چکتے آئی آخان خان میرے اوچھے تو کیا یار ماں نہیں کیوں کدھر تو کیا یار تو سکم پا جیسی وہاں ماں تر قتل بان دالو وزیر تر میرالی پر طرف ظالم
وزیر ته پروگرام سکول پروگرام د پبلک سکول یو مولدین پروگرام یې غته کړو دا مخکې کال خبره ده د فلاره باندې دوه کومونه سره په جنگ وو بکه خیر وزیر نام خو مور زده کنه او مخکې حکومت میرل سره وزیر دي کان تورې هغه ته ورته د کجوري غداته وزیر ایدر خیر وزیر دغه جګړه وسره په خرسه وشاقو د ایدر خیر وزیر روړ ته مختصم روړ بلا کړاو بکه خیر وزیر به نه پرېږدول چې چا سره به شناختین وکړه قتل به شناختین به شناختین بغیر سره به ځان سره بوځو او بکه خیر وزیر به ځان سره بوځو ګاډی یې قتل موږ په اسکو څخه ودرو په ورغلو اوس دوه وزیر رو قتل د ببر ببر وچه چیرځه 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 اورې ادا کړو چې کوکونه د شکیا سره به ځان سره کوو دا دا لا جاوا فضل ما ز صدلا چار فوټ وا یار خپل سپوچ می دا دا وکم او وزیر یو دوه ورځ پکښ نه خو دا ټوپه مسالو او چې وزیر او خاطر ته چیرته چیرته یو کس کو زو د شاته سیټ کې ناسو د ورسته سیټ دي تلو راته دا که سینا زو داسې متاله تا چې علا غوله ما ویل صدلا کا دوه وزیر او بوت لیکر دلوجه دې مړای اوس ما ویل چل کا وچه طریقه جوړه اخر ما سوچو ما بس بس اوس می ټوپه کو ځکه اوس چې دا غسی سینا زو我说话就这么讲话，我记得不啦？啊，对了，肯定你看啊，我说话这分析过了，怎么搞成了呢？我这咋想？我咋子不说了？说了也不他妈咋？这家伙弄了不少了，咋子不说了？妈的，我这肯定有。我说你不管妈他哪个妈他别去生那块地。Этим бача тут они еще на хати, ба! Я рожал тебя по классу, кто тебя мара по пасту поедет в кинях, где дакуна, как тут они еще на хати, ба! Двойка стану, вот обыл рах, пока тебе признаст, она да, хоть не тут, да! Она вела еще на чар, усва! Я рожал, хоть и до куслика, на Алечки гарри тебе мне тупой посарка. Ты мать тупой посарка, сварлай, а древур ты тупой вал по ханда. Вот древур черта гарри удара, вот стоит, как اصاب په کورونو کې د خاندونه ملي سکول نه کې سره ها دوی چې موږ په شاشه تا کتل روغ را مو سره یو دم تر خارو کا شلو په کراه که ته واپس را کړی واپس وخلا په دې نګي چې موږ دم روان دي خاندره سره وای زون دې خلوص کو مروت لوی تیز خال کې یو نه مو ویله غزل دا جواب دې غزل دا سوال جواب دا پنجاب سیم پروگرام کاو جما ته ویله خان تو ساره پښتو غاته کوئی اردو غزل بناو اوه یو ته دې غړ غړ خلق راغلی وو دا نازې اقبال و سره راغلی دا موږ ولا سره هزار هواله